سلام وخت په خیر خبرونه ته راغلاست نن د داسې یو څری خواته راغلم چې دولسې جمهوریت کې کار کړی دی هغه که د دواړو ولسمشرانو په وخت کې کار کړی خو په وروستیو کې بیا 2014 کال کې د پخواني ولسمشر اشرف غنی څخه په ټاکنو کې هم ملاتړ کړی و هغه سره په اداره کې هم پاتې شوی و د کابینې غړی هم ول خو وروسته له څو کلونو څخه بیا د دوی ترمنځ اختلافونه هم اوج ته ورسېدل یو پر بل باندې ډیری توندې نیوکې هم وکړلې اوس مهال بیا په کابل کې پاتې دی همدارنګه یو دید د خلکو دا دی ورته چې اوس مهال د اسلامي امارت د ملاتړ کوونکو څخه هم دی له ده څخه به وپوښتو چې جمهوریت سقوط څه ډول و همدا ډول اسلامي امارت اوس مهال څه کارونه مخته وړي څه ډول دي د افغانستان اقتصادي نظام چې لا تر اوسه پورې د سقوط خبرې کیږي د هغې د مخنیوي لپاره باید څه وشي څه باید وشي چې افغانستان ځان بسیانې ته ورسېږي آیا شونه ده چې افغانستان دی د اقتصادي برخه کې ځان بسیانې ته تر کومې کچې پورې ورسېږي نړیوال افغانستان څخه څه غواړي آیا نړیوال په واقعي ډول باندې د افغانانو په درد باندې کله دردمند کېږي او که نه په دې موارد باندې بحث کړه سره د افغانستان د نجات حرکت مشر ډاکټر عمر زاخیلوال دی راسره ډاکټر صاحب ډېره زیاته مننه چې وخت مو راکړی که بس یو بل ډول پیل کړو په دې ورځو کې پر څه باندې مصروف یاستئ بسم الله الرحمن الرحیم لومړی تر هر څه د ریانا تلویزیون قدرمن لیدونکو ته زړه کوم سلامونه وایم مننه کوم له تاسو څخه بهیر صاحب چې رابللی مو یم په افغانستان کې په ژوند کولو باندې په یو عادي ژوند کولو باندې مردمدارۍ باندې دغلته د تحول نه چې تیر کال رامنځته شو او په هغې څلورمه پنځمه ورځ زه بیرته افغانستان ته راوګرځېدم هدف مو همدا دی چې د خلکو سره پاتې شو که نور څه مو نه کېږي خصوصا که سختر حالت راځي چې حد اقل په یو موقف کې وسره که د ډاډ یو کوچنی باعث هم ګرځېدی شو چې د ډاډ باعث وګرځو خو خوشبختانه د هغې څخه زیات هم د خلکو سره لیده کاته کوو هم د امارت اسلامي د مشرانو سره لیده کاته کوو خپلې کوم مشورې چې د وضعیت د بهترۍ دپاره دي د اقتصاد د بهترۍ دپاره دي د سیاسي فضا د بهترۍ دپاره دي هغه سره شریکو سیاسي فعالیت هم کوي همدې ته سیاسي فعالیت ووایه همدا چې ناستې ولاړې ولسي ناستې ولاړې کوو همدا چې بیرون د ښار نه سره چکر مکر وهو عام خلک ګورو د هغې ستونزې اورو د هغې ستونزې انعکاس ورته ورکوو په جرأت سره انعکاس ورته ورکوو نه تنه چې انعکاس ورکوو بلکې هغه څه شی چې زموږ په محدود ذهن کې د حل دپاره وړاندیزونه دي هغه سره شریکو همدې ته ته سیاسي فعالیت ووایه د سیاسي فعالیت پر وړاندې باندې محدودیتونه شته نه تر اوسه پورې هیڅ نه وه بلکې یو د متقابل احترام فضا مو د هماغه شروع نه سره ایجاد کړي زه کله چې اسلامي امارت کابل ته راغی په څلورمه پنځمه ورځ باندې په کابل کې وم څه شی مې چې په ذهن کې دی په ډېر جرأت سره مې بیان کړی هغه چې نقد دی نقد مې ویلی هغه چې مثبت دی مثبت مې ویلی هغه چې منفي دی منفي مې ویلی دی هېڅ نه نه تنها چې محدودیت نشته بلکې هغه د احترام کومه کمه چې کچه چې دغه نه ده کمه شوې د اسلامي امارت ملاتړ کوونکی نه زه د افغانستان ملاتړ کوونکی یم هر هغه څه چې د افغانستان په ګټه دي د هغې ملاتړ کوونکی یم د اسلامي امارت مشرانو ته من حیث د مخلصو افغانانو ګورم زه د دوی د افغانستان د پاره هغه څه چې دوی وکولی شي چې هم دلته د ثبات فاکتور وګرځي د هغې پلوی یم د اقتصادي ښیرازۍ فاکتور وګرځي د هغې پلوی یم او طبعا هغه چې بیا فکر کوم چې د ملک په ګټه نه دي که هغه د قدرت انحصار دی د هغې پلوی نه یم هغه نقد کوم هغه پالیسۍ چې هغه محدودیتونه راولي د هغې نقد کوم د خلکو ستونزې اورئ له خلکو سره ناسته پاسته کوئ له دغه څخه مو هدف څه شی دی د دوی هدف همدا دی چې ګورئ داسې دی چې قدرت خپله مونږ پکې پاتې شوي یو قدرت دید محدودی زیاتی نه ځکه مصروفي ساتي قدرت یو څه د اورېدلو هغه فضا هم محدوده وي قدرت کې چې څوک وي هر څه ورته ګل و ګلزار ښکاري ورته ښه ښکاري دا چې بیا په قدرت کې ونه اوسې په هغه واقعي شکل باندې کتی شي او دا چې بیا تا
تو دغه فرصت لري چې ته د هغه کسانو سره چې هغه تاثیر گذاره دي هغه سره ناستی نو په هغه واقعي شکل باندې ورته وایي چې مثلا هغه وایي چې هر څه ګل گلزار دي مونږ نه ندی دا رخ په دې ډول ندی مثال همدا اوس که تاسو بیرون ته وګورئ اقتصادي وضعیت چې دی ناګواره دی یا که بل طرف ته وګورو ځینې کسان دي چې همدا اوس هم هڅه کوي دي کوشش کوي چې هیواد پرېږدي د هیواد پرېښودل داسې اسانه تصمیم نه دی د هیچا دپاره تر څو چې یا په راتلونکي باندې ډېر ډاډمن ونه اوسي یا یې اوسني وضعیت یو څه ناخوشګواره اوسي نو دغه بیرته راوړل نه تنها د دوی دید ته راوړل بلکې ور سره په عین وخت کې وړاندیزونه کول چې څنګه کولی شو چې دا فضا بدله کړو دا زما په اند باندې هم مسؤلیت دی او هم ګټور تمامېږي. امنیت په افغانستان کې څه ډول دی؟ امنیت د ستي دپاره ښه دی. د افغانستان هر ګور ته چې وغواړئ تللی شئ په ډېر ډاډمنه فضا باندې، مګر څه شی چې مهم دی هغه دا دی چې کم امن چې نن دی چې په دې باندې ډاډمن واوسئ چې دا کال وروسته هم دی، دوه کاله وروسته هم دی، درې کاله وروسته هم دی، چې هغه بېرته د ثبات پورې نښتې ده. یعنې یوازې د نن ورځې امنیت چې دی دا مهم دی، مګر د هغې نه مهمتر دا دی چې په راتلونکي باندې ډاډمن واوسئ او ویره ونه لرئ چې دا به نه خرابیږي. تر اوسه هم د تاسو له نسبي امنیت په حاکم دی په ټول افغانستان کې، ځان سره ساتونکي ګرځوئ؟ ساتونکي وو، مګر په هغه پیمانه چې په خوا و نه و. آیا اړتیا ده د امنیت په فضا کې ساتونکي اوسي؟ وو، همدا اوس داعش یو تهدید دی. داعش یو تهدید دی، نو هغه څیرې چې هغه یو څه نیمه یا پوره مطرح اوسي په دې ملک کې، خلک یې پیژني دغه. مګر د ولس په منځ کې که تاسې ما وګورئ، زه ډېر حتی خارتم کله کله ساتونکي را سره نه وي، په کور باندې را سره دي، بیرون دی ډېر نه ګرځوم، یو کس را سره وي یا غم را سره نه وي. څه ډول موټر کې ګرځئ په بیرون کې؟ دواړه رقم، هم عادي کې ګرځم، هم په د زری موټر کې. زری موټر کې اضافه تر چې د کابل نه بیرون زم ګرځم، په داخل د کابل کې عادي موټر کې ګرځم. په زری موټر کې ګرځېدل د خلکو درد احساسوي سی بیاڅ پکې؟ بل نه، د خلکو درد په دې معنا نه شو چې د زری موټر کې ته بیرون خلک نه ګوري. نه، زه د خلکو سره ناسته ولاړه لرم. خو د خلک بیا تاسو څه ډول ووینئ؟ نه نه، زه ګورم، زه ورځم خلکو ته. خلک دلته راځي، دلته که تاسو بیرته مراجعه وکئ، زه په اوسط شکل هره ورځ 40-50 کسان دلته میلمانه لرم، د مختلفو خلکو. هر څوک چې ما سره تماس ونیسي زما ځواب ورته بهو دی، خدای مو راوله. د مختلفو ځینو ځینې کسان وي چې ستونزې مطرح کوي، ځینې هسې لیدل کوي. بیرون ته هم ځم، لکه ما ورته وویل، په کلو ګرځم، په ښار ګرځم. که تاسې بیرته مراجعه وکړئ، بدون د باډي ګارډانو ګرځم، رستورانت ته ځم، عادي رستورانت ته ځم، خلکو سره کښېنم، پوښتنه ورنه کوم، دوکان ته ننوځم، پوښتنه کوم. په لحاظه د زیرې موټر دا نه شوه چې ما د خلکو نه، نه، اصلا هدف بیرون چې وزم همدا دی چې د خلکو سره ناسته ولاړه ولرم. داعش تاسو وړاندې یاد کړ، د افغانستان لپاره اوس یو ګواښ بدلېدلی شي؟ داسې ګواښ چې هغه د جغرافیه تهدید کې نه دی، مګر داسې ګواښ چې ضرر دې ورسېدی. هر هغه څوک چې تصمیم د دې ونیسي چې ځان والوزي او نو طبعا چې خپل ځان تخریبوي، نو بلم تخریبولی شي. نو په دې شکل باندې یو ګواښ دی، هدفي ګواښ کېدلی شي، او احتیاط په مقابل پکار دی. که په جمهوریت باندې لږ تمرکز وکړو، ځکه د 12 جمهوریت مو دنده ترسره کړې ده. جمهوریت د پخواني ولسمشر حامد کرزي دورې جمهوریت څه ډول و، او وروسته له هغې د اشرف غني د وخت جمهوریت څه ډول و؟ ځکه دواړو ولسمشرانو سره تاسو دنده ترسره کړې. په د پخواني ولسمشر حامد کرزي په وخت کې مردمداري زیاته وه، د ولس سره اړیکې زیاتې وې، د ولس سره رفت آمد زیات و، ولسي مشروعیت زیات و. نو همدا دلیل و کله چې داسې یو ستر تغییر هم راغی، پخواني ولسمشر حامد کرزي ویره د دې نه درلوده چې پاتې شي، سره له دې چې یو ډېر ستر تحول و، تهدید ورته و، پاتې شو. همدا اوس هم دی، قابل د احترام دی، قابل د عزت دی. همدا اوس هم د افغانستان د ګوټ ګوټ څخه د ولسونو استازي او عادي خلک راځي، او سره دې چې په قدرت کې نه دی، سره دې چې په وس کې ډېر څه نشته، مګر قابل د احترام دی.
هغه د ډاکټر صاحب اشرف غنی په وخت کې د ولست شاشو دغه په وخت کې په ولست باندې تکیه مطلق ختمه شوه ولسی ارزښتونو ته ډیر زیات پاملرنه ونه شوه اما هغه و چې وخت یې راغی ډارې درلوده د خپل د یوازې طالبان نه دی ولس نه دی درلوده د دې چې ولس په د ملاتړ وکړي نو هماغه و چې قرار دی په فرار باندې ترجیح وکړه وتښتېدی او د هغه هم دغه رقم ملګري زه نور چې وغوی وتښتېدی نو هماغه دی چې هغې قابل د احترام نه دی د ولس په اذهانو کې هم ده اوس په جمهوریت کې خلکو ته خدمت په کومه کچه باندې وشو په تعلق لري چې د کومې زاویې نه ګوري مونږ هغه فضا چې کومه وه چې د تهدید نه ډکه فضا وه دا شل کال کې البته په تدریج سره زیاته شوه مګر هغې ته چې ګورم دغه اوس هم چې تاسې ګورئ د شلو کالو مخکې افغانستان اوسنی اصلا قابل د مقایسې نه دی د شلو کالو مخکې کابل اوسنی کابل اصلا قابل د مقایسې نه دی دغه پایتخت شل کاله مخکې یوه خرابه وه اوس په یو ښار باندې بدل شوی همدا اوس تاسې د کابل نه حرکت وکړئ د افغانستان ګوټ ګوټ ته تاسې سړکونه جوړ شوي دي مکتبونه دي کلینیکونه دي ولسوالۍ جوړې شوي دي نور انکشافي کارونه شوي دي نو همدا اوس کافي ډېر زیات کار شوی دی همدا اوس حکومتي تعمیرونه په کوم شکل چې هغه وخت کې اوس چې و تاسې سره میلیونونه ډالر په جمهوریت کې د نړیوالې ټولنې د نړیوالو هیوادونو لخوا څخه افغانستان ته راغلی آیا په هماغه کچه چې پیسې راغلی په هماغه کچه خدمت شوی ګوره زه درته د یو ښه خبره کوم یو د یو ملک اقتصاد نه یوازې په افغانستان کې بلکې چون دا زما مسلک دی زما مسلک اقتصاد دی زه د اقتصاد دکتور یم په اقتصاد په اقتصاد کې بیا زما مسلک کې انکشافي اقتصاد دی د مرستو په خارجي مرستو باندې په دنیا کې یو هیواد موږ ته نشي خدای چې یو پایدار اقتصادي پاغې باندې بناشي ممکن نه دی او هغه دلیل دا دی چې خپل مرسته کوونکو دا مرسته په داسې شکل باندې ده چې هغه یو پایدار اقتصاد په یو ملک نشي جوړولی هغې شرایط داسې دي چې هغې نشي جوړولی اول هغې چې مصارفات راځي خصوصا چې حضور ولري په خپل لاس باندې کوي اکثریت یې په خپل لاس کوي مثلا لوی ترین مرسته کوونکی هیواد دلته امریکا وه امریکا نوي نه تر 95% مرسته په خپل امریکایانو په خپل لاس باندې کوله خو په کل کې هغه ټولې پیسې یادیږي او هغه داسې برداشت اخیستل کېږي چې خو د افغانانو د لارې مصرف شوي دي په لحاظه تر حال کې چې 5% د افغانانو د لارې مصرف شوي دي هغې بیا هغه 95% پیسې په داسې شکل باندې مصرفوي چې په هغې کې 70% بېرته امریکا ته لاړې شي په خپلو غټ غټ شرکتونو او دغې ته ورکوي دا 15% باندې داسې شرایط درته ږدي چې په هغې باندې ته ډېر ستر اساسي پروژې نه جوړې مثلا ډېر زیات دا پوښتنه بېخي چې ولې یو بندې برق جوړ نه شو بندې برق ته هغې پیسې نه ورکولې حتی نه ورکولې کله مو سره بحث کړی و ډېر زیات جنګونه هم سره کړي په دې باندې تر دې پورې مثلا په قندار کې زموږ یاد شي د ولسمشر کرزي صاحب په وخت کې هغه وخت کې پیټریس جنرال و د غوښتل چې په قندار کې د 300 میلیونو ډالرو جنراتوري ډیزلي برق جوړ کړي مارت کړي ملقتا دا جنجال یې راوړ کرزي صاحب ته چې وزیر مالیه د او څه د قندار سپینګیر هم راپارولي وو چې وزیر مالیه ستاسې د برق دغه دی طرفدار نه دی هغه سپینګیر هم د قندار نه راغله او بس شعارونه زما په ضد باندې شروع شو چې د قندار په مقابل کې ده مسله راغله حتی د د کرزي صاحب وخت کې کرزي صاحب وویل دا مسله ته مال دی غواړي چې جنراتوري برق جوړ کړي 400 میلیونو باندې نه جوړي 200 د مصرف کړي 200 نسل د مصرف کړي مګر د ډالې په بندې مصرف کړي په کجکي دي مصرف کړي هغه ویل نه زموږ پیسې دي ته نه دي دا زموږ پیسې دي موږ یې غواړو چې دا وشو ما ورته وویل زه ورباندې امضا نه کوم نور چارڅ کې کرزي صاحب زما طرف ونیوئ زما طرف یې ونیول رس پښتیا وایي تاسو خو دا خو ډیزلي برقونه د موږ جنراتور د موږ ته راوړل سبا ته لاړې د دې وسه موږ لا نه لرو چې په دغه باندې یا مثلا په دې سبس په دلته چې جنراتورونه راوړل مې مخالفت دغه وکړي نه کو په بل اخر هغه مثلا یو بل چور ته امضا یعنی فساد تسلی ریخه لار خرجانه برابر کړو د د د د د د پیسو ځای کېدل اکثریت ته دغه نه وشو په داخله حکومت کې مشي ویل نه دي شوی مګر زیاته برخه چې سره چر وضاحت ولرو دا او دا یوازې نه چې افغانستان کې نوعیت دلته
په نورو ځایونو کې مې عیني شکل باندې دوی مصارفات کول. په افریقایي هیوادونو کې تاسې وګورئ په لسونو میلیاردونو ډالر دوی مصرف کړي دي، مګر کوم اروپایي هیواد افریقایي هیواد به ونه ګورئ چې د دوی اقتصاد یې په پخو باندې ودرولی. شکل د دغې همدا دی. موږ به په ډېرو ځایونو کې مثلا داسې به وو چې پوهېدو به په دې چې دغه مکتب دوی جوړوي، دا که واقعي شکل جوړ شي په یو لک ډالر جوړیږي، خو دوی به په میلیون جوړاوه. که تا به میلیون رد کړي نو دا یو لک به م ورسره لاړې، نو حد عقل دا لک خو بل ده یو لک خو بل ده پاتې شي. نو کله کله مو په دغه مصلحت باندې چې صحیح ده ارزش یو لک ډالر دی، دوی ورباندې میلیون مصرفوي، خو که ته دا رد کړې دا یو لک ډالر ارزش چې دلته پاتې کیږي دام د منځځي فلهذا پیسې ځي، نو بیا به موږ ورسره توافق کوو. د جمهوریت د سقوط څخه وروسته د جمهوریتي چارواکو سره مو هم څه بحث کړی دی. بلې، ټول همدا خبره کوي چې پیسې چې افغانستان ته راتللې بهرنیانو په خپله مصرفول افغانانو ته نه ورکولې. ولې هغه وخت کې د جمهوریت چارواکو دغه غږ نه اوچته، ولې دا جرات نه کوه چې ووایي لیدونکي افغان ولس د نړیواله ټولنه د حکومتدارۍ ټول اړخونه پرې باندې خبره شوي وایي چې نړیوال افغانستان سره مرسته د نه د ځان لپاره کوي نه د افغانانو لپاره؟ که تاسې داسې وکړئ چې بیرته مراجعه وکړئ ارشیف ته خپل د 2008 نهم لسم یولسم دولسم د کانفرانسونو ارشیفونو ته تاسې مراجعه وکړئ، چې زه یې مسؤول هم د توکیو د کانفرانس چې په هغې کې ما 3.5 میلیارد ډالر ژمنه جذب کړه، یا په لندن کې زما ما خبرو ته تاسې مراجعه وکړئ. په ډېر جرأت سره مو دا شی کړی چې ستاسې کومک چې دی 15% د امریکي او د دې نورو 10% شاوخوا زموږ د طریقې دغه کېږي، دا ستاسې 90% چې دی مؤثریت یې بې حده کم دی، پیسې مو ضایع کوئ، تاسې او اساسي پروژو سره تاسو کومک نه کوئ، کافي نقد مو کړی خو نه دا اورېدل شوی نه په دې نه اورېدل کېږي. ګورئ، وایي یو متل دی په انګلیسي کې دی، نه پوهېږم چې پښتو کې به څه دغه وي، چې د خیرات غویي غاښونه څوک نه ګوري چې څو دي، د هغې پیسې دي. صحیح ده، په پیسو باندې نه یوازې په افغانستان کې، په نورو ځایونو کې شرایط د ریسیپینټ څوک چې اخیستونکی وي، د کومک په نوعیت او چوګونګي د مصارفو، هغه څوک چې پیسې اخلي د هغه شرایط نه تطبیقیږي، د ورکوونکي شرایط تطبیقیږي. د مالیې وزارت کوم دنده ترسره کړې ده؟ بله. ولې د افغانستان اقتصاد خونه درېده له شلو کلونو کې؟ ما بیا هم درته وویل، د افغانستان اقتصاد په شلو کلو کې په مرستو متکی اقتصاد او په مرستو متکی اقتصاد هرگز پایدار نشي پاتې کېدی. ولې متکی په مرستو باندې؟ زه درته وایم، ولې متکی په مرستو؟ په خاطر دې چې دلته بهرنیان راغلل د پیسې راوړي. خو تاسو ګمرکونه فعال عواید درلودل؟ زه به درته وایم، زه به درته وایم چې ما ته لږ اجازه راکړه، زه به تشریح کړم دا شی به تشریح کړم. په اقتصاد پایدار اقتصاد څه معنا؟ پایدار اقتصاد معنا دا ده چې دلته شرایط برابر کړي، دلته خلک راشي سرمایه گذاری وکړي، صحیح شو، تولیدي سرمایه گذاری وکړي، دلته فابریکې جوړ کړي، دلته نور اساسات جوړ کړي. دا موشو تر زیاته اوس دا لوی لوی فابریکې چې ګوري په هر یو کې مانښت لوبولی دی، کدا د کوکاکولا فابریکه ده او کدا د پیپسي ده او کدا د الکوزي فابریکې دي او کدا د وسپنو فابریکې دي، ورشي پوښتنه کدا په هرات کې دي، کدا په مزار کې دي، کدا په دلته دي، په دې کې مو رول لوبولی. مګر په ډېر زیات تشویق مو دوی دغه کړي. ولې؟ په خاطر د دې چې یو تاجر ته په قرارداد کې چې په باګرام کې بیا اخیسته، په یو کال کې پیسې 15 چنده کولی شي، 4 چنده کولی شي، 2 چنده حد اقل کولی شي، مګر په فابریکه کې په 10 کلو کې 2 چنده کیږي. نو وخت کې چې هغه ته دا آپشن او اختیار موجود وي چې هغه ته پیسې داخله کاو، یو قرارداد وکاو، په قرارداد په پای کې ته 2 چنده کا، کله راځي چې یو اوږدمهاله سرمایه گذاری وکړي، دغه یو فضا موجوده. او چې دغه یو فضا موجوده چې اقتصاد پایدار د یو پایدار اقتصاد اساس نشي، خود ناممکن دی چې کېدی اصلا. او دا بیا هم یوازې د افغانستان کیس نه دی، په نورو هیوادونو کې هم داسې یو پایدار اقتصاد، مګر بیا هم دلته کافی اندازه کار شوی په تیرو شلو کلو کې، په تیرو شلو کلو کې چې بیا هم په دې افغانستان کې کم کار شوی، په تیرو 200 کلو کې دومره انکشافي کارونه نه دي شوي. یعنی د دې حقیقت نه دي، مونږ سترګې نه پټو، د نقد د زاویې دیم ګورو، مګر د مثبتې زاویې دیم ګورو. په تیرو شلو کلو کې
چې کوم کار په افغانستان کې انکشافي کارونه شوي په سر تا سر د افغانستان کې شوي دي په تیرو 200 کلو کې دي شوي. خب په تیرو 200 کلو کې افغانستان څه دومره مرستې هم نه کېدلې؟ منم یا بس فساد تر کومې کچې پورې په جمهوریت کې په ځانګړې توګه ستاسو مالي وزارت کې وي؟ هو فساد کافی زیات و، لکه ما چې درته ویل د فساد دپاره فضا همدغسې جوړه وه، بیرونی فضا هم ورته جوړه وه، داخلي فضا هم ورته جوړه وه، مافیایي شکل یې هم اخیستې و سره په دې شکل باندې. زه خپله د خپلو کړنو نه راضي یم په دې چې ارقام شته، ارقام شته. زه په 2009 کال کې وزارت مالیه ته راغلم، په 2000 پاغي کال باندې مخکې شپږ سوه میلیونه زموږ د ټول افغانستان عواید شپږ نیم سوه میلیونه ډالر وو. ما په 2009 کال کې په تقریبا دوه دریو کلو کې د 2 میلیارد نه پورته کړل عواید مو، عواید مو پورته کړل. زموږ د تولید ناخالص ملي کله چې زه راغلم د تولید ناخالص ملي من حیث د فیصدۍ یوازې شپږ نیم فیصد عواید را جمع کول، زما په وخت کې تر 10% پورې دا پورته لاړل. زمونږ بودیجه بیا هم تاسې مراجعه وکړئ، زما خبرې بیرته سره په ویب سایټ باندې چک کړئ، د بانکي جهاني په دغې کې اوپن پارټنرشپ اوپن بجټ پارټنرشپ چې د بانکي جهاني دغه د بودیجې سره مقایسه کوي. زه چې کله راغلم په 2009 کال کې یو د ناشفافترینو بودیجې د نړۍ څخه وه، هغه درجه بندي کیه مثلا په اخیره کې قرار درلوده. په درې څلورو کلو کې زمونږ په آسیا کې څلورمه شفافترینه بودیجه وه، په نړۍ کې شپږویشتمه شفافترینه بودیجه وه. د مونږ څخه یو درې هیوادونه نور په آسیا کې دغه نامولاته په مالی مدیریت کې چې بیا زه کوم ته راغلم، بیا هم هلته د بانک جهاني په ویبسایټ کې تاسو وګورئ، په افغانستان فاینانشل مینجمنټ یې چک کوي. په درې څلورو کلو کې مو دا مدیریت مو د دغه د هغه هیوادونو سره چې د وسط اقتصاد لري دغه کچې ته مو ورسو. همدا اوس چې په وزارت مالیه کې دانه نه پوري، په دې وزارتونو کې فعال ترین وزارت تر دانه نه وزارت مالیه دی، او په دې کې ما کافي رول درلودلی دی. خپله مدیریتي توانمندي مو کافي اندازه ځوانان مو وروزل، هغه ځوانان چې بیا وزیران شو هغه ما رو ما روزل شو، د مختلفو قومونو مو روزل، سیستم مو جوړ کړ، سیستم چې تر نن ورپورې ورڅخه استفاده کیږي، که په ګمرکاتو کې دا سکیور سیستم دی، افمس سیستم په مالیاتو کې دی. بله یو بستانه چې جمهوریت په وخت کې هر چارواک بچ راته چې تنه پښتنه باندې فساد سره د مبارزې اوس هغه به ویل چې فساد سره زما په اداره کې ډېر جدي مبارزه روانه ده، اما نن ورځ ټول وایي چې فساد په ادارو کې شتون لري. آیا هغه وخت ولست ورښتینې ول نیول کېده؟ هلته څه شی نه کېده؟ رښتینې په ډول باندې خلکو ته ول نیول کېده چې رښتیا هم فساد تر دې کچې زه مبارزه کوم، مبارزه مې څومره جای نیسي؟ د دې نه به نور رښتینې، د دې نه به ډېره باجرأته، د دې نه به ډېره زړوره مبارزه نوره څه وه چې د پارلمان مخکې تنها تک ودرېدم، هر یو یې خامارو او یو یو مې راوچت کړ چې ته غلی، ته غلی، ته غلی، ته غلی، ته غلی. په همغه باندې بحث کوم چې هغه جرأت په تاریخ د افغانستان کې چا کړی او ځان مې ورته وړاندې کړ، که ما کې وي را وړاندې شي راته ووایي. نو چې تر هغې کچې لاړم ته تصور کولی شي چې دا لندې کچې خو مو ټوله سره ویلي دي، ما خپله ونډه کړې، ما خپل دغه ادا کړې. څومره پیسې د ګمرکاتو کې د ورځې په فساد کې مصرفې دي؟ ګورئ، د خپله په ګمرکاتو کې حتی د ظاهر شاه په وخت کې چې سیستم و، حتی د داود خان په وخت کې چې سیستم و، غلا وه. څوک چې ګمرکاتو کې وو دا ګمرکاتو مطلق دغه غلا ورکول، او دغه چې امارت اسلامي دی چې ډېر جدیم دی په دې برخه کې، سل په سلو کې د ګمرکات نه فساد نه شي ورکولی. یعنی اسلامي امارت تر اوسه پر نه دی توانېدلی چې ګمرک نه غلا ورکړي؟ کمیه، خو چې داسې ووایي چې دا دعوه وکړي چې موږ سل فیصده په ګمرکاتو کې فساد ورکړی، ناممکن دی، دا شی ناممکن دی. دا پیسو کې ګوتې وهله، دا لکه د ژرندې وه، دغه چې ژرندګړی وایي چې د وړو کې ګوتې وو یاتمنې بیا بل زړه کېږي چې یو څه ځان ته دغه کې، دا ناممکن دی. خو کچې کمېدی شي، کچې کمېدی شي. دا چې ما درته ویلی چې د شپږ سوه میلیونو نه شپږ نیم سوه میلیون نه مو په درېو کلو کې تر 2 میلیارد درکړي،
خل سوری مو بند کړی مگر په عین وخت کې ډیره سخته وه چې تر جنگ مو تر پارلمان ورسېده دا لندی جنگونه مو چې د دغه سره مو کول د سارنوالۍ سره مو کول په دې لار به بند کړو په دې لار به رانه نه واته د ادارې د تفتیش سره به مو کول ادارې تفتیش به ګمرکات کلنۍ په دغې کې د راپور به چې ورکاوه ګمرکات به په اجاره باندې ورکول تفتیشي دا یو حقیقت و د دوی سره به مو کول د فساد ضد اداره د فساد یو غټه ارګان ګرځېدلی و د دوی سره به مو کول دا جنگونه به حد سخت وو د دې سوري نه به نیسه په دې به رانه وته دا د دغې په د وزارت د داخله جرایم سنګین د فساد یو غټ مرجع وه ټوپکم ورسره و دغه هم ورسره وظیفه هم دا وه چې د دې ځای به دې ویسته په دې ځای به رانه وته ډېره سخته وه بی حد سخته وه مګر خپل ټول کوشش مو کړی همدا دی چې خپله په وزارت مالیه کې ما دوست نه درلوده نه مو په پارلمان کې دوست درلوده نه مو په دې ادارو کې دوست درلوده نه مو په څارنوالۍ کې د تاسې چې وزیر د مالیه په حیث باندې وی د ګمرک ریاستونه خرڅېدل په پیسو اخیستل کېدل قطعا نه همدا دی چې په ډېر جرأت سره همدا اوس ګوره زه څو کاله کېږي چې د وزارت مالیه نه راوتلی یم 2015 نه دیخوا 52 کاله کېږي وکاله زه ستاسو تلویزیون د لارې یو چلنج ورکوم یو کس دې پیدا شي په دا ټول وزارت مالیه کې په دا ټول وزارت مالیه کې او من هیڅ د یو ملي مسؤلیت یې زه د دوی غاړې ته ورچوم چې ریاست مدیریت لندې چې ما پورې اړه نه لرلی او یا ورنه چې دوی دې دا دعوه ولري چې په مستقیمه توګه یا په غیر مستقیمه توګه د زما دفتر یا زه پکې شریکم دې ته زه دا منحیث د یو مسؤلیت غاړې ته غاړه دې بندوي چې راونوځي او ونه وایي چې یاره و په ما دا وظیفه خرڅه شوې وه او یا زه یو څوک پېنځمه په خپلوان خرڅه شوې ودي وایي وروسته خرڅېدې د ډاکټر صاحب غني په وخت کې ډېر په ګزافو پیسو خرڅېدې متاسفانه همغه د ګمرک مامورین ما ته راتله په میلیون ډالر هم خرڅېده په 15 لک هم خرڅېده په 1 لک هم خرڅېده چې ویښتان ورته ودرېده همدارنګه ساسې تلویزیون له لارې ځکه زموږ کار سروکار یا به زموږ د مامورینو سره یا به د تاجرانو سره دا د افغانستان ټول تاجرانو ته وایم من هیڅ ملي مسؤلیت دی وایي ریدی شي غاړه دې بند وي چې کچرته یو معلومات ورسره دوی نه شریکي ریدی شي او تاجر ودی وای چې په وزارت مالیه کې یو کار زموږ زاخیلوال پورې بندو تر هغه اخلاص نه شو مګر دا چې موږ پیسې ورکړي غاړه دې بندې د دوی تر لاس لاندې کسان مو فساد نه کوو د ټول ته مسولیت نشي اخیسته خدای هغه چې ادارې پراس کوي هغه چې ماده معلومات راغلی او هغه چې ماده غکړی او مانیو برته ما په یو وخت کې اوسلو 15 شپږ نفر د ګمرکاتو برطرف کړ کول دوه وکیلانو پورې نه ختی خلکو دا جرأت مو درلودي دا کارونه مو کړی مګر ما درته وویل چې دا ټول سوري بندول ناممکنو په څه شکل کېده داسي مثلا اداره د تفتیش به بیلت لا د دغه به بیلت یو مامور به رئیساره په ګمرک کې په نیمروز کې چې په پیسې راکا او یا درته دوسیه جوړوم دا مکمل یو عام کار و خه هغه به کډیر پاک مامور هم هغه به بل اخر څه کول چې هغه خپل وظیفه وساتي بل اخر د پیسې ورکولې خه دا پیسې به کوم ځای نه وستي غلا به کوله دا شانو دا شانو پارلمان وکیلان څومره د فساد به حد زیات د پارلمان په وکیلانو ما ام د هفته کې بچې د وکیلانو ورځ وا د چهارشنبه په ورځ باندې یاره د سیو چې 90% به دوی د ګمرکاتو اړې دی په دې چې کوي راويستې به بیا تنګونه دا نه مې راکول هغه بچ ور باندې پویم شو چې دغه ولر کول بم پام دی چې ما رابطه د پارلمان سره په هغه شکل وچه هغه بل ریکارډ دی په دغه کې مننه لاندې دا ما بیرته راګرځو بیا هم خراغلاست که په جمهوریت په سقوط باندې باسو کو عوامل څه ګڼي چې جمهوریت ولې سقوط شو ګوري جمهوریت یو ناڅاپي سقوط نه دی کړی
جمهوریت تدریج شکل باندې سقوط کړی دی اوس نو دا تدریج ته د کوم ځای نه شروع کی شروع د جمهوریت نه شروع کی او که شروع د ډاکټر صاحب غنی نه شروع کی شروع د جمهوریت نیم کو شروع کی هم ورته دلایل لرلی شي مثلا په هغه وخت کې چې د بون دغه وشوه ناسته وشوه او یو غټ فریق په هغې کې غیر حاضر و چې خپله طالبانو تحریک و د خپل اساسي خودل د هغې و د هغې نه وروسته خپله په افغانستان کې ارامي راغله مګر سره د ارامۍ باندې خارجي فوزونه د خلکو کورونو ته تلل خلق ازارول زندانونه ډکول دا ټول دا یو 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 جبهه د مخالفت را پیدا کول په زور باندې تنګول د خلکو د فاکتور خپل حضور د بهرانیانو په داخل د افغانستان کې د سیو هیواد کې چې بهرانیانو باندې ډیر خنه لګیږي ان نه دی لګیدلی تاریخي لحاظ باندې هم کلتوري او هم دینی دی دی هغه وخت نه دی مګر سرعت د سقوط د ډاکټر صاحب غنی د وخت نه پیدا شروع شو د ډاکټر صاحب غنی په شروع کې متاسفانه هم ډاکټر صاحب غنی او هم چې زما اختلاف هم په همدې ورسره پیدا شو د شروع نه زه ورسره نږدې همکاري او ملګری وم انحصار د قدرت شروع شو مایکرو منیجمنت شروع که توهین د ادارو شروع شو ناتوانمند کسان د ادارو راسته لیږل شروع شو هم په ولایتونو کې هم په دې کې بلې صاحبانو ته ډیر زیات دغه چې هغه چې مدحب یې کوله هغه شکل باندې هم هغه شروع شو نو هماغه شروع و د دغې نه په اولو څلورو کلو کې ډاکټر صاحب غني یو څه ونډه ورسره اتمر صاحب هم لرو ده مشاور د امنیتي ملي و یعنې تدریجي ډول باندې جمهوریت سقوط شوی په تدریجي شکل باندې ځکه اعتبار د ادارو سره کم کوي اداري بې صلاحیته کړي ولسی ولس نه ډېره زیاته فاصله ونیول شوه هغه ارزښتونه چې ولس ورته اهمیت ورکاوه هغه په پروژوي شکل باندې د ځینو پروژو د لاسې د تهدید لاندې راغله زموږ دیني ارزښتونه زموږ ملي ارزښتونه همدغه و چې ولس دغه شو په تدریجي شکل باندې خپله په داخل د اداره کې وخت کې مثلا ته یو اردو ولرې او په راس کې بې کفایته کس راشي یا جنرال یا مخکې وزیر یا معین ته وزر داخله ولرې پراس کی مطلق یو ماشوم رشی او پراس کی شي لاندې څه انګیزه پاتې کیږي چې هغه یو ماشوم نه څوک دی ډیر ماشومانو درویش کلن دو ویش کلن جونی راغلی پراس ته د دغه کې ادارو کې د امنیتی ادارو کې همدغه سي د ډګرمن نه به یو کس را واخیسته په یو کال کې دنه دنه ډګر جنرال به کې یا ستر جنرال به کې هغه به وزیر که دا شان خو ډیر وشو افغانستان اشغال شوی و و افغانستان خو بیرونی قوه چې ستا په خاوره باندې پرته وي څنګه ورته نشي ویلی چې د اشغال تر کرښې لاندې دنده ترسره کول څه داسې و چې افغانستان کافي زیات په جنګ کې کړېدلی ملک و کله چې دلته بهرنۍ قواوې راغلې دوه کاله بې حده بدبختۍ د ملک لیدلې وې د روسانو په وخت کې د مجاهدینو په مقابل کې هغه جنګ شو بیا مجاهدین حکومت راغی هغې د بده نه بدتره کړه بیا وروسته طالبان راغله هغې سره یو څه امنیتي وضعیت بهتر شو اقتصادي وضعیت چې و بې حده ناګواره و د بهرنیانو په حضور کې یو فرصت د دې و چې که چېرته وشي چې بالاخره دا ملک په یو په خوب باندې سر ودریږي او په موقتي شکل باندې که دوی حضور هم ولري یو څه به د غیرت کچه سړی را کمه کړي خو چې دا ملک یو طرف ته شي مګر حضور د دوی چې و ما مخکې درته وویلې چې یو فاکتور د سقوط د دوی دوامدار حضور او پاتې کېدل د دوی فاکتور د سقوط د نظام د شروع نه شو خو تاسو دولسه جمهوریت کې کار وکړه او په دې باندې هم پوهېدئ چې ماشونه مو له کوم ځای څخه ورکول کېږي ورکې زما وظیفه ګورئ د هغه فرصتونو نه چې دلته راتله د هغې نه ګټه اخیستل د افغانستان د دغې دپاره د اقتصاد دپاره د خیرازۍ دپاره د پروژو دپاره د دې دپاره همو کافي ورنه استفاده وکړه په کوم ځای چې نړیوال د افغانانو په درد باندې کله هم نه دردمند کېږي ما مخکې ما ورته وویل
اول خو د دوی مرستې چې وای چې مطلق مردی په شلو کلو کې دومره انکشافي کارونه او دومره دغه اقتصادي پروژې شوي دي چې په تیرو دو سوو کلو کې نه دي شوي. خو په هغه کچه نه وي چې څومره چې پیسې راغلې، او هغه دلیل و چې ګونګي د مصارفاتو چې وه د هغوی په لاس کې وه، په هغې کې تا تاثیر ګذاري نه درلوده. همدا دی چې که ته بیرته بیا مراجعه وکړې زما خبرو ته، زما په خبرو کې به نه تنها چې ملاتړ پیدا نه کړي د دوی د حضور، بلکې نقد شته. د دې ما په دې دغې کې کله به چې استقلال ورځ لمانځل کېده، زما دا خبره ډېره مشهوره ده چې موږ استقلال نه لمانځو، موږ ورځ د استقلال لمانځو. یعنې په دې پیریډ چې استقلال نشته؟ نشته، نو بیا هم تاسې سر چوکې د دې خبرې، استقلال نه لمانځو، من ورځ د استقلال لمانځو. چې استقلال نه و خو ولې نظام و؟ نظام و، نو ولې بیا نظام کې وظیفه کوله؟ په دې پیریډ چې استقلال نشته، درد د وکوئ چې ګوري د هر بد نظام، د هر ناقص نظام د بې نظامۍ نه بهتر دی. بې نظامي د دې ملک تر لا بتر عواقب دوی درلوده. نو په دې حساب باندې د نظام اساس یو څه په ځان باندې په پښو درېدل، او بالاخره د دوی د حضور نه چې ورته په دغې کې چې کله کوم کانفرانس وشو په 2012 کال کې په توکیو کې، او په 2010 کال کې په کابل کې ځای مسؤول وم، د هغې عنوان دا و چې افغانستان د هر لحاظه د خودکفایي په طرف پوزو، په معنا د دې چې داسې مرسته وکړئ چې خارجیانو ستاسو حضور ته څومره چې زر کېږي دغه وشي، موږ ضرورت پېښ نه شي. نو هماغه و چې دغه لیکنه د دې او پروګرام چې و، یا د هغې نه وروسته چې خپله د انتقال دوره شروع شوه، سره چې ډاکټر غني چې و هغه مسؤول شو، مګر شروع یې هغې نه وه کړې. فکر یې چې و په هغه فکر کې یو د هغه کسانو نه چې د انتقال دوره معنا ده چې دوی راووځي نور، بالاخره اخرانۍ خبره دا وه چې دوی لاړ شي. په هغې کې غټ رول درلودی، په هغې کې یو قوي غږ وم، او د هغې شي مطلق طرفدار و. دوه څو کاله د پخواني ولسمشر اشرف غني تر څنګ نږدې همکار او ملګری پاتې شوی استی، څه ډول څېره وغني؟ ډاکټر صاحب غني د تخنیکي لحاظه یا د پوهې د لحاظه ډېر پوهیش سړی و، ښه تحلیلګر و، ژوره مطالعه درلوده، مګر د قدرت بې حده حریص و. په هر قیمت باندې قدرت خواخوه، یو مایکرو منیجر و، یو ډېر بد مدیر و. د افغانستان د خلکو د کلتور سره او حساسیتونو سره ناشنا و، لرې پاتې شوی و ورنه. او همدغه هغه فکتورونه و چې د افغانستان د هغه نظام چې جوړ شوی و د هغه سقوط یې مدیریت کړه. لومړی مرستیاله په وروستیو کې چې ورسره و، امرالله صالح څه ډول شخص و؟ د وختې نه ډېر زیات ډاکو، بې حده زیات یو جنجال برانګیزه څېره وه. د باګرام د زندان په ډکولو کې ډېر غټ رول درلودی. نو په غیر مستقیمه توګه د طالبانو د صفونو په تقویه کې ډېر سخت رول درلوده، ځکه چې هر څوک چې دوی بېګناه بوتلل، او په زندان کې په باګرام زندانونو د پلچرخي په زندانونو کې به دوی بندیان شو، د اوغدو سره به راووته، بیا به لاړه، هغه به لاړه په مقابل صف کې به ودرېدل. خودخواه انسانو، ناقص مدیرو، نو دغه صفات د نوم دغه د ډاکټر صاحب غني د صفاتو سره دا صفات سره یو ځای شو. نو بس ډېر په سرعت سره دوی په دې دویمه دوره کې سره ادارات یې ختم کړل. د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب څه ډول څېره و؟ دغه
مؤدب کس و به تجربه سره یو ناڅاپي توګه باندې فکر کوم چې له وخته مخکې حتی هغه مخکینۍ وظیفه م ورباندې غټه وه چې په واشنګټن کې وه او د هغې نه راوستلې دې بلې وظیفې ته سره نه پوهېده چې څه زه فکر کوم تر اخره پورې دی پوه نه شو چې د څه مدیریت کول او څه رقم یې مدیریت کړل نو بې تجربې وو. د چارو ادارې رئیس فضل محمود فضلي زه یې شخصي ډېر نه پېژنم، ما ته فقط یو دوه ځلې راغلی دلته کور ته، ما بیا نه دی لیدلی دغه په اړه باندې، هغه څه مې چې اورېدلي هماغه او په هغې باندې ډېر زیات زه څه مې اورېدلي په وړاندې چې یو فکتور و په خپله په بدنامولو د اداره کې، په خپله په تضعیف د اداره کې، په خپله په غلاو کې طبعا هغه نور کافي ډېر زیات خلک راته راغلي دي چې په مقرره د والیان راته راغلي دي یا هغه کسان چې کاندیدو چې ګزافې پیسې ورنه اخیستي وي یا اخیستي د ګمرکاتو کې مطلق د کنترول لاندې و، وظیفې خرڅولې، څارنوالۍ وظایفې، حتی تر هغه اولنۍ وظیفه د څارنوالۍ پورې داسې خلک راغلي کله چې حمیدي صاحب واقعا چې درون سړی و هغه استعفا وکړه، نو هغه وظیفه حتی داوطلبۍ باندې اچولې وه چې خرڅ یې کړي، د کابل ښاروالۍ په داوطلبۍ اچولې وه چې خرڅ یې کړي، فکر کوم چې خرڅ یې هم کړه، دغسې نورې ښاروالیانې نو په دغه شیانو کې اخته و. د دې کسانو نومونه مې له دې خاطره تاسو ته یاد کړل چې یو روایت دا و چې جمهوریت څو کسیزه شوی وه، هماغه روایت تاسو منئ چې جمهوریت څو کسیزه شوی وه؟ هو همداسې وه، جمهوریت ورته نوم نه شي خو دی اصلا جمهوریت نه و ده، نو په دې خاطر باندې دا خپله د جمهوریت لفظ د دوی سره مترادف کول دا درست نه و. یعنې د اشرف غني دومه دوره جمهوریت نه و؟ نه قطعا نه و، نه د ګورې اول خو جمهوریت معنی دا چې د ولس په رایه باندې راغلی، د ولس په رایه نه و راغلی، په څلوېښت میلیون نفوسو کې چې یو اته لکه کسانو په هغې کې هم درې لکه چې د دوی تقلبي رایه وي، د ټول پنځه لکه رایې او پنځه لکه رایو باندې دوه سوه میلیون ډالر مصرف کړي وو، نو پنځه لکه رایې په دوه سوه میلیون ډالر باندې اخیستي وې، دا قد نه دې ته جمهوریت نه شي ویلی، دې ته د یو په چې ولس دې ټاکلی اوسي، دا نو د هغې ځای نه د هغې نه چې بیا راواخلي قطعا د هېڅ نو په همدا و چې د چې ولس ته اعتنا نه کوله، په همدې دلیل نه کوله، خپل منطق یې لروده چې تا ماته رایه نه ده راکړي، دا څه شی چې اوس یم په خپل زور یم په پیسو باندې دغلته راغلی یم مصرف کړي مې دي، څه مې هغه پنځه لکه کسانو ته چې رایه ورکړي هغې باندې مصرف کړي، څه مې دا د کمیسیون په کسانو باندې مصرف کړي، څه مې په نورو مصرف کړي، څه مې په تبلیغاتو مصرف کړي، نو خلاص زه ولس ته هېڅ نه وه پاسخوي نه لرم. 2014 ټاکنو کې تاسو له اشرف غني څخه ملاتړ کړی؟ اوه مې پښیمانه یې؟ اوه پوره، او داسې نه دی چې اوس پښیمانه یم، زه د کله رئیس جمهور شو یو میاشت وروسته زه پښیمانه شوم، او دا یو میاشت وروسته نه هماغه و چې اولنۍ استعفا ما د وزارت مالیې نه و چې ورمې کړه په دسمبر 2014 کې درسره نه کومه، دویمه استعفا مې په مارچ په میاشت کې ورکړه چې قطعا درسره کار نه کوم، زما ستا سره نه کېږي، لکه شیوه د مدیریت ستا چې کومه ده دې سره توافق نه لرم. یو پوښتنه د خلکو د من څخه پوښتنه کوم چې خلکو پوښتنه ده، هغه ده چې کله عدالت باید په ټولنه کې حاکم شي او د جمهوریت لوړ پوړي چارواکي باید د محکمې تر میزو پورې ولاړ سي، حاضر یاستئ چې د عدالت میز ته ولاړ سئ، محکمې ته لاړ سئ، او حاضر یاستئ چې له خلکو څخه هم بښنه وغواړئ؟ زه به د یو خط هغه به درته وکړم چې ما سره شته، کاپي را سره شته، په مارچ 2015 کې ما یو خط رئیس جمهور ته ورکړی، دوه خطه مې ورکړه، یو مې استعفا ورکړه، خو په دې کې مې یو بل خط ورته ورکړي، ما ویلې چې ته د دې حساب دهي او د شفافیت نه ډېرې خبرې کوې، راځه یو ولسي ټریبیونال جوړ کړه، کېنوه، ټول تلویزیونونه راوغواړه، اعلان وکړه چې په فلانۍ ورځ باندې فلانۍ پخوانی وزیر یا اوسنی وزیر دا راځي، هر نوع شواهد چې تاسې لرئ را وړاندې کړئ، چې دا منظر عام ته شي، او د شورو معلومانه وکړه، د شورو معلومانه وکړه، د دې شورو معلومانه وکړه، ما زه دې شي دا آماده یم،
دا خط وسم را سره شته دا جب کې موبایل دی په دې کې کاپی در سره دی به تبوم خیمه یعنی عدالت حاضر دی عدالت زما چې بالکل باید یو حساب وشي حساب وشي د فرد فرد سره وشي هر فرد باید از روسی چې دلته ولست حساب ورکی زه ګوره همدا اوس چې په ډېر جرأت سره همدا اوس د ولس منځ ته ننوځم کلي ته ځم ښار ته ځم طالب نه ویره نه لرم الحمدلله داسې وظیفه به مې اجرا کړي چې دا ویره ما سره نشته د تاجر سره مخامخ کېږم زما سترګې ورته ټیټې نه دي زما سترګې ورته جګې دي هر تاجر چې دلته ګورې ما ورسره مرسته کړې دا هر فابریکه چې ګورې د دې په اساس کې ما یو دا کړې ورمګر نور ته پوښتنه ورنه وکړي چې د زاخیلوال سره ستاسې اړیکې آیا په ګټو باندې ولاړې وي او که نه یو بل شي زاخیلوال څخه خبرونه وخت هم کم دی او پوښتنې ډېرې کلنځواب راکوي که په نوې حکومتوالۍ باندې بحث وکړو اسلامي عمارت حکومتوالۍ څه ډول روانه ده د اسلامي عمارت په ځینو ځایونو کې ښه ده په امنیتي لحاظ کې ډېر ښه دي مګر په عموم کې یو تک ګروهي حکومت دی یو انحصاري حکومت دی یعنې قدرت انحصار شوی و دی په دې کې شک نشته دی په اوږدو کې ورته د افغانستان په ګټه هم دی دوی په ګټه هم نه دی نو په همدې خاطر باندې د حکومت کې یو پراخه ذهن یو پراخه غیږې ته ضرورت شته اقتصادي نظام د سقوط خبرې کېږي څه باید وشي چې اقتصادي نظام د سقوط څخه وژغورل شي اقتصادي نظام سقوط په هغه شکل چې دا مضامین په خارجي او بهرنیو دقیقې کې راځي حقیقت نه لري ستونزه لري د سقوط سره مخ نه دی مګر خم نه دی خو خلک د سړک پر سر باندې وي حکومت چې زه درته وایم د دې نه بدتر کېدای شو ویره د دیوا ویره د دیوا چې خلک به دولت ګمر کیږي په دې هیواد کې ډیر بدتر کېدای شو هغه کم حد چې ویره په هغه شکل خوشبختانه نشو اند اوس مونږ مثلا که افغانۍ ته وګوري ارزښت افغانۍ دا ویره و چې دا په زرو باندې مرټینګ نشي مګر اوس په هغه نوی شاوخوا په مقابل کې در حال وخت کې ډاکټر غنی په وخت کې شپږ نوی و سره مرټینګ شوی ده خو دا معنا نشو چې خده نه خراب دي ډیر فرصتونه د لاس ورغلي هغه کاروبار خصوصي کاروبار مثلا رستوران به واخلو نومي چې کلس کاریګر لرو ده وز دوه کاریګر لري درې کاریګر لري چې مثلا زر افغاني د دې د ورځې ګټه وا هغه یا هیڅ ده یا شل ده د پیداری نه لري نو په دې خاطر باندې اقتصاد ته یو ژوره کتنه پکار ده په دې کې بیرونی فاکتورونه هم شته داخلي فاکتورونه هم شته حداقل داخلي فاکتورونه باید سم شي او په دې برخه کې کافي بس موږ ورسره لرو د مشرانو سره زه ناسته ولاړه لرم ورسره کینم د بانکدارۍ په برخه کې زه چې دا مستقل کوي مستقل ملي ارګانې کوي چې د ستونزه د بانکدارۍ حل شي د نړۍ سره یا مثلا په نورو برخو کې چې کمیدي په دې کې نو کافي د مشورې شریکو سره بس که پر دې وکړو چې په وروستیو کې یو لړ فرمانونه به تاسو هم اورېدلي د مېرمنو په وړاندې باندې بندیزونه هم لګېدلي آیا اړتیا ده چې نه نوي اشاره نه سلنه خلک د یو ټولنې مسلمان وي هغې ته د حجاب دا ډول فرمان صادر شي ګورئ تنګول د خویندو اول خو په افغانستان کې دغه یو برداشت چې که د ځنو طالبانو ورونو سره دا د ذهنه لري کې چې څوک د حکومت د سلطې لاندې وو هغې ټول بې حجاب وو قطعا نه داسې نه ده دلته د حجاب تحمیل کورنۍ کوي کورنۍ مسلمانې دي اوس چې طالب چارواکي راوڅېږي چې ووایي چې یاره کورنۍ دا مسؤلیت نشي ادا کولی او موږ یې ادا کوو توهین دی کورنۍ ته د دوی اسلامیت ته توهین دی دلته که جمهوریت هم وو بې حجابي به که په زرو کې یې واوه په زرو کې وه هغې هم لاړه هغې هم چې دا تحول هغې د بیرون نه نه خارج نه راغلي وو هغه و هغه کلتور سره اشنا وو دلته وو هغې لاړه دلته چې څوک پاتې شوي دي دوی پرون هم حجاب درلوده بله ورځ یې هم درلوده او هغه حجاب اسلامي وو مکتب ته تګ اسلامي وو پوهنتون ته تګ اسلامي وو خپله والدینو خپله ورور یې خپله پلار یې خپل دغه دوی ورباندې نظارت لري دا شی دې پرېږدي دې نظارت ته یعنې اړتیا نشته نه فرمان ته په دې چې اسلامي امارت په هغه شیانو کې زیات ځان مصروفوي چې هغه اولویت نه دی هغه خپله کورنۍ دلته مسلمانې کورنۍ هغې دا کار کوي دوی د نورو شیانو ته ډېر نور اولویتونه دي اقتصاد اولویت دی دلته فضا د سیاسي اولویت دی نړیوالو راجذبېدل دلته په رسمیت پېژندل دا امنیت دی مګر برعکس دغه رقم فرمانونه چې کوم دی نه تنها چې ولس یې خفه کړی
بلکې خپل نړیوالو ته وزر ورکړی دی چې هغوی بانی جوړي کړي چې دلته رسمیت پیژندنه ونیشي، هغې ته بانی جوړي کړي چې دلته اقتصادي بندیزونه لا تر اوسه باندې حاکم اوسي. نو په دې خاطر باندې زه د نجونو د مکتب سرپسر کې طرفدار یم. هېڅ نه وه شرعي وزر نشته، هېڅ نه وه لوجستیکي وزر نشته، هېڅ نه وه کلتوري وزر نشته چې دا مکاتب دې بندي او یا د خویندې زموږ کارت نه ورځي. د کابینه کې د ښځو ګډون هغه مسله ده چې اوس مهال مطرح کېږي، ولې کابینه کې میرمن نه لرو اوس؟ ما زه خو ویم چې اول خو په دا ادارو کې چې دی ادارو کې همدا اوس زموږ د وزارت مالیې ځینې خویندې دلته ماته راغلي ویلې مونږ ته او ځینې نور وزارتونو چې مونږ ته وایي چې مه راځئ، او لا پرون مې واورېده چې ورته ویلي دي چې په ځای ستاسو پر ځای باندې یو بل څوک رامعرفي کوي، نارینه رامعرفي کوي. دا درست تصامیم نه دي، دا د دوی دپاره هم ښه نه دي او د ملک دپاره هم ښه نه دي. باید په کابینه کې مو اوسي. خپله مونږ چې ناستې د طالب مشرانو سره درلودې چې نوم یې واخلم د شیخ صاحب دلاور چې ډېر ورته احترام لرم، ډېر ښه عالم دی، هغه وایي چې په دین کې حتی تر صدراعظم پورې هېڅ نه ممانعت نشته دی چې یو ښځه د صدراعظم د یو ملک شي، تر دې پورې چې سفیره د یو ملک دی شي، وزیره خو بالکل، رئیس خو بالکل، هېڅ نه ممانعت نشته. کله چې ممانعت نه وي ښه دا ده، تصویر د دې دپاره کافي اندازه باحجابه مسلمانه متدینې ښځې په دې ملک کې وي شته، او مسلکي ښځې د هغې راوړل شریکېدلې په نظام کې، دا یو ښه مثبت تاثیر به هم په داخل کې ولري هم په بیرون کې ولري. او امیدواري موده ده چې په هغه طرف باندې لاړ شو. مننه. په بهرنیو هیوادونو کې ځینې پخواني چارواکي جبهې د جوړېدو خبرې کوي، نظر مو سره؟ ما نظر منفي دی، خصوصا هغه څېرې چې هغوی دلته امتحان ورکړی چې هغوی فاکتور د سقوط د نظام و دلته، هغوی دلته تر اوسه په دې یو کال کې لا راوړاندې شوي نه دي، ولس ته یې ځواب نه دی ویلی چې تاسې څه وکړه، ولې مو وکړه، ولې وتښتېدی. هماغه کسان چې هغوی مسؤلیت د دې امنیتي ځوانانو درلوده په لسونو زرګونو د دوی په عوامرو باندې، د دوی په قومندو باندې ځانونه د لاسه ورکړه، کورنۍ دلته بدبخته ګرځي، هغوی ته مو ځواب نه دی ویلی. اوس بیا هم په داسې شکل لکه بهرنیانو دپاره یو پروژه جوړه کړي، بهرنیو استخباراتو دپاره چې یو څه دوی مصروف وساتي، یو څه دوی جلب توجه وکړي، یو څه دوی ته فنډ راشي. دا اوس په ترکیه کې خبر یم دا شیان شروع دي. پخوانی د ملي امنیت سلاحکار چې په نظام کې یو غټه ونډه درلوده، یا خارجه وزیر و، بیا د نظام په سقوط کې یو غټه ونډه درلوده، خپل توضیحات یې لا نه دي ورکړي، خپل تشریحات یې نه دي ورکړي. اوس هلته ځي، همدا اوس هم د خلکو سره نه شي مخ کېدی دغه رقم چې زه ورته ناست یو، حتی د یو رسنۍ سره نه شي تر اوسه نه دی ناست چې ځوابونه د یو رسنۍ ورکړي. د خلکو خو په ځای پرېږده، او په مرموز شکل په پټ شکل باندې په دې هوټل کې کښېنه، په دې هوټل کې کښېنه، دا د هوټل فنډ درته څوک درکوي چې دلته ته دا جلسې نیسي، دلته دا دغه نیسي، په دې نامه، په هغې نامه باندې، په دې باندې خلک نه غولېږي. زما مشوره، زما دوستان دي، زما مشوره ورته دا ده چې قرار کافی اول خو وزر وغواړي د ملک د خلکو نه، دغه بدبختۍ چې تاسې دلته ایجاد کړي دي. روزانه ما ته دغلته د پخواني سربازانو چې څه مړي دي، څه ژوندي دي، په بدبختۍ کې دي راځي، د یو بوجې ورو په خاطر باندې څه مو چې د وسه کېږي ورسره کوي، مګر په هغه وضعیت دوی باندې کافي د دوی په قومنده باندې دی شوي څه ځواب دوی ته لرئ تاسې؟ تر اوسه پورې مو ولې دا خپله څېره او قوارنده راخلئ چې اوس تاسې د صلح عدالت په نامه، یا د بل په نامه، یا په بل نامه باندې حرکتونه جوړوي، یا هغه هم په پردي ملک کې، هغه هم په دې تمه چې د یو بل ملک استخبارات بری شي بیا به ماته یو فنډ راکړي. مطلق مردود دي، مطلق مخالفت یې کوم، په جرأت سره مخالفت یې کوم. انډیوالان مو دي، خو د ملک چې دی د دوی انډیوالۍ نه ډېر پورته دی، د ملک سره دوی جفا کړې ده، اوس هم ورسره جفا کوي، اوس هم بازی ورکوي خلکو ته، او په دې خاطر باندې هېڅ ځای نه نیسي. مګر بیا هم د دوی هدف هم پوهېږي چې ځای نه نیسي، مګر دوی فکر کوي چې یو پروژه به شي، یو چې فنډمنډ به واخلي، او په همدې شکل باندې به دوی وچلي. که په لنډ ټکي راته ووایې، پاکستان کې ماموریت ترسره کړې، دنده لري پاکستان د افغانستان ښه ګاونډی، صادق ګاونډی دی؟ نه دی، نه و.
امیدواری مو ده چشی من روسی پختنه کوم د افغانستان درې رنگ ملی بیرغ پړانم درې سره اه بیره باندې ګراندی دا بیرغ چې ده د تیر شلو کلو بیرغ نه ده تیر شلو کلو بیرغ ده لا اله الا الله محمد رسول الله درنه کلمه په لاس کې لیکل شوی الله اکبر ولاندې لیکل شوی مسجد محراب دغه وګه خپل یو تاریخ ده د پیر صابر شاه د وخت د ماشه بابا د وخت هغه د تور او سور او شین زرغون د رنگونه دی او تاریخ دی ملی بیرغ دی تکرارا دلته تایید شوی دی خلک ورسره مینه لري زم ورسره مینه لرم ما امیدواری داده اماری اسلامی امارت به ډیرو خلکو دا برته یم چې د 99% خلکو زړونه به ترلاسه کړي چې دا بیرغ ودری بیرته من هیڅ یو ملي بیرغ دې ته په دې نه ګوري چې د مخکینی حکومت بیرغ او فلهازه دا دی چې نه د مخکینی حکومت نه دا نه د غنی دی او نه د بل چا دی او نه د بل چا دی دا د امان الله خان د وخت نه را روان د بیرغ دی مننه کوم ډیره زیاته عمر زاخیلوال چې وخت مو راکړ مننه کوم ودان سلامات تاسو قدرمنو لیدونکو ډیره زیاته مننه تر دې دمو زموږ ملتیا او تربیه خو